السلام علیکم. हम लोग څنګه چلې تاسو ښه یې جوړ یې تکړه یې په مزه یې. دا د ګمراټ ویډیو ده موږ تاسو سره شیر کوو. ډېر ښکلی ماحول دی. زه په خپله پټان یمه. د څو ویډیوګانې موږ په اردو کې د ښکلې خو ما وی چې په اردو موږ دغه وکړو. دا پورې ملګري ډېر ښکلی ماحول انجوی کوي او زموږ دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ. بس موږ شپه ووهل وه او دا موږ اوس پاڅېدو. باران هم شوی دی بهر او ډېر ښکلي ویو ده. موږ وی چې تاسو سره موږ لازمي دا ویډیو شیر کړو. ډېر ښکلی ځای دی، راچکر شئ ورته. دا ویو چیک کئ او دې ګمراټ ته راچکر شئ یو ځلې. ډېر ښکلی ماحول دی او د رباب منګی ورسره